أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I am staff teacher Engineer Kalimullah, Director Bright Future Institute Batkhela Malakand. حاضر یم ستاسو سره د لیکچر نمبر 4 د Iosh د ماډیول 1 دا لیکچر نمبر 4 دی. لیکچر نمبر 3 کې لاست ټایم مونږه د سیفټي امپورټنٹ مونږ خبره کړې وه. بیا په هغې کې مونږ وویل چې بینګ سیفټي منیجر ستاسو په څه ریسپانسیبلیټیز هغه خبره په تفصیل کې بیان کړله. بیا هم پکې دا مختلف یو سروې وه، د هغه هم ستاسو سره شیر کړله چې یاره څونه اکسیډنټ او څونه انسیډنټ اکر کېږي، څونه ورک فورس چې کوم دی هغه په ایر کې دغه کېږي، د کار نه وځي بیا واپس کار ته نشي راتلی، څونه منیجرز ارګنایزیشن دي چې هغوی ته سزا میلاویږي، څونه جرمانې میلاویږي که مونږ هیلث اینډ سیفټي خیال ساتو نو څونه فایدې کېږي، څونه نقصانات کېږي. دا ټول خبرې مونږ دلته په تفصیل سره بیان کړي وي. بیا هم دا خبره هم کړې وه په لاست لیکچر کې چې managing health and safety gives you a helping hand with your other responsibilities. سره سره ستاسو اداره چې ده د هغې ریپوټیشن ښه کېدی شي او ستاسو پرافټ چې دی هغه انکریز کېدی شي، reducing wastage and insurance premiums چې دي هغه کمیدی شي، maintaining a happy health and happy workforce چې دی هلته په ارګنایزیشن کې چې کم خلک کار کوي نو هغه به خوشحاله کار کوي، هغوی به خوشحاله به وي، هغوی به د خپل ارګنایزیشن سره لایلي سنسیر به وي ورسره، نو دا به د هغوی فایده کېدی شي. keep your business health and safe by اوس تاسو being a manager ته به خپل business health and safe څنګه ساتئ. thinking about health and safety when planning work. کله چې ورک پلان کې نو په هغې کې به د هیلث اینډ سیفټي خیال ساتئ. کله چې د یو کار دپاره مونږ پلانینګ کوو نو مونږ به هلته هیلث اینډ سیفټي په ټاپ پریارټي سره ساتو. ټاکینګ اباؤټ هیلث اینډ سیفټي ود یور ټیم. بل چې کوم ټیم دی نو د هغوی سره په دې باندې بحث مباحثه کول، هغه ځان سره شاملول، ځکه چې د هیلث اینډ سیفټي پالیسي چې کوم مونږ جوړو نو دا خو مونږ د ټیم دپاره جوړو، دا مونږ د پوره ارګنایزیشن دپاره جوړو، دا خو مونږ د خپل ټول امپلایز دپاره جوړو، نو په کار چې هغه مونږ په دې کې په اعتماد کې واخلو، ځان سره وچلو او په کوارډینیشن کې هغه مونږ ځان سره راولو چې هغوی زموږ سره په د هیلث اینډ سیفټي پریکټس کې بالکل برابر پارټیسیپیشن کوي او هغوی ځان د دې ټیم باقاعده یو حصه ګڼي چې موږ دونه په اعتماد کې هغوی واخلو چې او بالکل د هیلث اینډ سیفټي چې کوم پریکټسز کېږي دلته چې کوم مثال پرسنل پروټیکټیو اکوپمنټس موږ ته په هغې باندې انسټرکشن راکړی کېږي یا موږ ته دا وایي چې دا پی پی ای ستاسو اچوئ، دا خو زما د بهترۍ دپاره وایي، دا خو په دې کې زما فایده به وي، نو دا په کار ده چې څو په خپله باندې اډاپټ کړم چې دونه موږ دا ټیم دا ورکر چې دا موږ ځان سره په اعتماد کې واخلو. demonstrating safe and healthy behavior. بل دا دی چې کم هیلث اینډ سیفټي بیهیویرز د هغې ډیمانسټریشن کېږي، بار بار په هغې باندې ټریننګ ورکړل کېږي، ځکه چې موږ دا یو خبره کوو چې کم کمپیټنټ امپلایي کم کمپیټنټ منیجري نو په کار ده په هغې کې فور کوالټیز هغه کې ایگزسټ کېدل په کار دي چې هغه سره نالج وي، هغه سره د هغه ایبیلیټي پکې ټریننګ یې د هغه سره باقاعده ایکسپیرینس ورسره وي چې دا کارونه پکې نو موږ به دو ته یو کمپیټنټ منیجر به ورته وایو، موږ به دو ته تکړه منیجر وایو. remember managing health and safety is an essential part of your job. دا خبره یاد ساتئ، دا ځکه ریډ کړې ده چې دا خبره امپورټنټ ده چې دا خبره یاد ساتئ چې د هیلث اینډ سیفټي خیال ساتل بینګ ا منیجر دا ستاسو د جاب پارټ دی، یو اسینشل پارټ دی، هسې حصه نه ده، اسینشل پارټ دی. not something you do in addition to your job. که تو دا کار کې نو دا تو په خپل جاب کې څه ایډیشنل کار نه کې بلکې دا ستا اسینشل پارټ دی، دا ستا د جاب یو اهم حصه ده چې ته به د هیلث اینډ سیفټي خیال ساتې. کی لرننګ پوینټس why is it important to managing safely. په دې چپټر کې مونږه دا زده کړه وکړله چې د منیجینګ سیفلی څه فایدې دي، څه اهمیت دی، نو دا خبرې مونږ په تفصیل سره بیان کړې. what are your responsibility as a manager. being a manager چې دی
ستاسو څه ریسپانسیبلیټیز دي نو هغه مونږ ووایو چې په هغه کې سر نالج پکار دی، ټریننګ پکار دی، ایبیلیټي پکار ده، ایکسپیرینس ورسره پکار دی. په دې ګډ منیجر کوالټي دا هم دی چې په هغه کې ډیسیژن میکینګ وي، په رایټ ټایم رایټ پلیس رایټ ډیسیژن اخیستی شي. د هغې سره سره د کمپیټنټ وي، دی چې کوم دی لیډرشپ کوالټیز پکې وي نو دا به ایز ا ګډ منیجر دا کاونټ کیږي، دا به دی کنسیډر کیږي. امید لرم چې دا چپټر به هم تاسو دا لیکچر به هم تاسو ښه انجوی کړي، د دې نو ښه زده کړه کړي او دې سره زمونږ کوم ماډیول 1 چې کوم دی هغه سرته ورسېدو. انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به ماډیول 2 هغه به مونږ شروع کوو، هغه به په تفصیل سره وایو او زما سره اوسئ. انشاءالله ډېر سبب تاسو په سیفټي په آیوش کې زده کوئ. اوس ورکړئ اجازت خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته. په لوی الله سپارم، د الله په امان.